سره چې لګان برک سي او زما په زړه پورې مشر رحمت الله رحمت شاه سائل سپتا ور سره نور د ټول د بهر نه راتلونکو ټول ملمنو ته د زړه د کومې نه هر کلی وایم ما ډاکټر صاحب باندې اوسو هغه لیکلی دی د ادب د هیواد خان وی په داناو کې سلطان وی ته سرخیل د لوی کاروان وی مرام پلور روان وی د پښتون وحدت ارمان وی ته قلم پلاس شمشیر وی بے مثال بے نظیر وی جوور فکر زلنگ خیال وی هم کامل وی او کمال وی د ادب د زن حال وی پتیارو کی بل مشال وی ته رحمان وی ته خوشحال وی په هنر کی علمگیر وی د خوشحال د خو تعبیر وی د پختون د پټکی ول وی تد لرو بر اتل وی تلایق د دی متل وی تد مور یو نا سل وی پی خور وی هم قابل وی پخپل فن کی لا جواب وی تخم دیتا انتخاب وی تد قام دستر کو تور وی پا ہما نڑے را خور وی د قلم پا جب زور وی یو نارا د امن شور وی تا نظر د ہر شب پور وی تد قام پا دب ملال وی پا زڑا غص حلال حلال وی د پختون تمین پننگ او پت وی د پختو جب زینت وی د پختون داستار عظمت وی ته سرګند یو علامت وی حقیقت وی حقیقت وی یو جذبه وی یو جنون وی ته رښتیا سوچ پختون وی د اجمل خټک جانان وی زړه کې ناز د غنی خان وی د حمزه د زړه ارمان وی پسائل باندې ډېر ګران وی کلندر تا کلندر تا قدردان وی د مغموم اباسین ورور وی د مجبور د زړه ټکور وی د مجبور د زړه ټکور وی